بسم الله الرحمن الرحيم رازونه موږ سويچ وایي سي دا کنټرول سټېټمنټ کې او ما د ښکاری دا ریکارډ هم خراب کړی دی لکانو وینې نشي دا کنه نیم سکرین راغله اوس یې ځکه فولې نه کړه خرازو سويچ ته سويچ موږ کنټرول سټېټمنټ ویلول کنه کنټرول سټېټمنټ कम कम वाल एफ एफ एल्स एफ एल्स एफ एल्स और वाल स्विच सही था स्विच और एफ एल्स एफ ये वाला कम कार कई खुया वो खबर है दा दा चला पर रेंज वाले कार कई रेंज पे ही जानी मिसाल खबर है आवेआ न तर सलो पोरे शपेतों न तर आवेआ हो पोरे स्विच पर रेंज वाले न पोएगी नो रेंज पर दे वाले सही था ये बेसिक स्ट्रक्चर छे नो रमा से कार के लेका एफ एल्स वन दी कार कई सिर्फ स्विच खपल स्ट्रक्चर ले मिसाल से डॉलर साइन या वेरिएबल अखलम लाइक नम सही नम नम इज इक्वल टू लाइक 10 रजम स्विच द मुकायसा को मद मुख्तलिफ हालतों सरा जो दम कचे तो स्विच स्विच तरह शा स्विच आगे न बाद दे हेडर एंड देन बॉडी द जानता बॉडी लेरी दा सही ए बेसिक स्ट्रक्चर दे पता वजी की स्विच भी अच्छे लरी केस लरी केस ने बाद कॉलन लरी कॉलन ने बाद स्टेटमेंट स्टेटमेंट मतलब हरकार चित वार इधर था सही की इजरा की मिसाल आप एक पैगाम के इधर लेश तो वरा शुमर तो हुआ है चित दिस इज फाइव सही अगेन बाद भी अब अच्छे कहें लाइक ब्रेक बोल लगे बल केस पर स्टार्ट के बल केस या वरा शे स्टेटमेंट या वो तो लिख लाइक दिस और या वो तो अंदर डबल कोटेशन एंड दिल तबरा शम कम चित दिस इज 10 सेमीकोलन बे ब्रेक दैट शेडी द टूल वाले मुक्त शेडी वर्क करो द ब्रेक मुझे को लाग ओ लाग इनर आजी दिस इज पॉइंट वन लाइक डिफरेंट कार दिस इज 20 सही द स्ट्रक्चर स्विच से कई दगा द वेरिएबल कीमत कम वेरिएबल ला नम ने दी कीमत सो दा लेस मुंग लेस ब नम वेरिएबल के ज़खीरा करी जरा जम औरत आम डॉलर साइन नम स्विच का मतलब द नम हालत वो गोरा द चा सरा द दे केस सरा चिपनम की सूरी आया पिन जदी कचेर था स्विच से वाई स्विच नम वेरिएबल कीमत مقایسه کوي د خپل هر یو کیس سره د خپل هر یو کیس سره څه کوي مقایسه کوي کله هر یو کیس سره د نم قیمت یعنی د نم قیمت کله سویچ د هر کیس سره یو رقم شو سره وخور نو هغه په مطابق باندې څه کوي سټیټمنټ پرنٹ کوي درته ایگزیکیوټ کوي اجرا کوي پوه شو اوس کی سویچ نمبر اخلي نم ویریبل د دې قیمت د کیس د دې کیس سره مو کیسه کی اپ نم کې پینځه دي کچیر ته دي نو دا و پرنٹ کی بیا بریک بریک مارا مخ ته مزه یعنی مخ کې بل کار ما اجرا کا دې چې کول د ضرورت نشته ځکه چې حالت پیدا شو صحیح شو سمون یو خور د دې سره ان د نم قیمت او د کیس اولنی کیس قیمت یو رقم شول نو دا به درته ایگزیکیوټ کی پرنٹ به کی بیا به بریک بیا به مخ ته اجازه نه ورکې بریک شو دلته او کچیر ته د نم قیمت د نم قیمت د سویچ د دې کې سره یو رقم نو څنګه چې نه ده نو بیا بس کی بیا د دې کې سور دي د کیس سویچ په دغه کیس قیمت د دې نم د قیمت سره مقایسه کوي یو رقم دی دا به اجرا کی بیا به بریک کی مخ کې به اجازه نه ورکوي یعنی یو وخت کې به یو کیس اجرا کیږي کچیر ته بیا سویچ راځي د نم قیمت د بل کیس سره مقایسه کوي کچیر ته د نم قیمت د دې کیس د قیمت سره یو رقم شو د دې اجرا کوي بیا مخ کې اجازه نه ورکوي دسم کېدلی شي چې د نم قیمت د نم قیمت لکه یو سول لس نو د دې سویچ د دې کې سره یو رقم دا نو دې سره یو رقم دا نو دې سره یو رقم دا به چې ته ځي ډیفالت ته ځي ډیفالت لکه په اف کې چې ال ست تا په اف ال ز اف ال ز یا په اف ال ز کې چې کله به شرط صحیح شو نو د اف باډي با ایگزیکیوټ کېدلا او که چې ته بشر غلط وو د ال ز باډي با ایگزیکیوټ کېدلا په اف ال ز اف ال ز کې که چې ته ټول اف او ال ز اف ال ز کې متونه شرطونه به غلط ول اخر ته به ته چیرته ال ز ته وته دلته ټول کې سونه غلط شول د سره یو رقم نشول نو بیا به ډیفالت ته ځي
صحیح اوس من ګوره جواب یې سور راځي ته څه فکر کوي رانگ راځي ځکه ډار دا کیسم رانگ دام رانگ دام رانگ ڈیفالٹ ته ځي کېدای شي کیسونه حالتونه معلومه څو دانې اوسېږي صحیح ده خو دلته کیس سټرکچر یاد وساته کالن راځي سیمی کالن نه ده او ڈیفالٹ نه بعد هم کالن راځي سیمی کالن نه ده دا به زه سیف کوم دسې اوس به دلته راشم زه به لوکل ہوسٹ سلش ٹیسٹ ڈاٹ پی ایچ پی اینڈ دس از یور ریزلٹ ځکه چې دلته سرور لکه چې ما آن کړی نه ده سرور ته به زه راشم دا به سٹارٹ کوم دا به سٹاپ کوم ښه دا به ریفریش کړي نو دا به تا ته رانگ نمبر درکړي ولې یو کیس هم صحیح نه شو د سویچ د دې نم د قیمت سره دا کله استعمالیږي ښه سویچ موږ کله ډېر استعمالو د خو کنټرول سټیټمنټ کله استعمالیږي کوم وختونو کې کله چې موږ ویلیډیشن باندې خبرې کوو مثال خبرې یو داسې پروګرام جوړو که چېرې زه ولیکم یو که چېرې زه ولیکم یو ولیکم نو ته زه ویریبل اخلم ډالر ساین اصل ته به پریکټیکلی وګورو صحیح ده نم یو مې ولیکه اصل کې زه یو ورکوم د چا لپاره د جی پی جی لپاره صحیح دوه د چا لپاره ده د پی این جی لپاره صحیح شو درې د چا لپاره ده د جی آی اف لپاره که چېرته چا یو ولیکه جی پی جی د ذخیره شي په ویریبل کې که چېرته چا په نم کې دوه ولیکل نو پی این جی د په ویریبل کې ذخیره شي که درې ولیکل جی اف د ذخیره شي او که نه څه د ذخیره شي یو پیغام دې راشي یو میسیج د پرنټ کې ماته چې انویلډ پکچر ټایپ هر فیسبوک کې چې بعض عکسونه موږ اپلوډ کوو اجازه نه ورکوي کدا نم لیکي مشکل نشته نو راشه کچیرته د نم قیمت یو نو بیا ته دا پرنټ کوم کوم پیغام ما پرنټ کوم پرنټ کولای هم شي اول ته څوک یو عمل اجرا کا هغه عمل څه شي دا چې پک ټایپ ډالر ساين یو ویریبل ډیکلیئر کو پک ټایپ صحیح شو پک ټایپ مساوي کړه څه سره جی پی جی سره سمینور صحیح شو او بیا څوک ما ته پیغام مو خای په دغه ځکه صحیح ده چې پکچر ټایپ از څه شی دا باید څه شی کو کانکټینیټ بای کو ډاټ او په خپله ډالر ساین پک ټایپ به پکچر ټایپ به پرنټ وشي خپله جی پی جی به بیا پرنټ کړي ماته هغه لفظ ځکه په پک ټایپ پکچر کې څه شی دي پکچر نه پک ټایپ ده ښه پک ټایپ پک ټاک کې جی پی جی دی ماته پرنټ کې سره دی پیغام پوهېږي خو په خبره کنه دلته به راشم او که داسې نه و بیا څه وکړه که چېرته زه راشم دغه بریک زه دا به کاپي کړم صحیح ده چې مو وخت ضایع نه شي پیسټ او بیا پیسټ هو دلته دوه شول دوه د چا لپاره وو پی این جی لپاره وو صحیح پی این جی او پی این جی به پرنټ کړي هلته به راشم که چېرته درې وو نو درې د چا لپاره ده جی آی اف لپاره جی ایف لپاره دا پرنټ شي او کنه دلته دی راشي انویلډ پکچر صحیح اوس یو کس راغی مثال وی لیکل یو دوه یا درې اسمه چې وی لیکل دا به زه ریفرش کوم نو ماته سوای ان ایکسپیکټډ تھری چیرته مشکل دا مشکل ده ډبل سی شو یو اوس وسای شي جی پی جی ول جی پی جی دا زکا سوئچ ولی دل سوئچ د نم ویریبل قیمته مقایسه کوي یو دا نو یو دا کی صحیح دا د با ذخیره کی جی پی جی په پک ټایپ کې بیا پیغام سره په پکچر ټایپ کې چارس شي دی او مخ کاری کی پوښه دا رکه مونږ ویلیډیشنز لګول شو دي او کیس زیاتې ده لیم شي نو سارټ مطلب ورک ها ملګر پوښه ورونه نو سوئچ او د اف ال اف
तरीका ये होगा ना अमदा करूँगा एफ एल से एल सरा हम कवल सही ना करें लेकिन स्विच लार ने कहते हो कि बेख खबर है हो केस चला अगर सिर्फ यह आदत पीजनी चाहिए यह आदत बोले सीधे कन्ने पीजनी यो न यो माना सिर्फ यो द यो द दरीन है ना उस राजन दलता यो बल अगर बजूर को मगा प्रोग्राम बजूर को सही था उस राजन दलता डॉलर साइन वेल वन सही डॉलर साइन वेल टू सही राशन वेल वन दबे कीमत वर्क वेल टू तब में कीमत वर्क उस द द्वारा जम की जर्ब की मनफी की तब स्विच फैसला की संग फैसला बाकी जो राशन दल था जोर तलीकम डॉलर साइन और तलीकम ऑपरेटर सही ऑपरेटर मसावी दे ऑपरेटर बोलता और कम सिंगल कोटेशन की नहीं सुझा का चाहिए यह करेक्टर देखा ना सेमी कॉल उस स्विच जरा स्विच स्विच बदल सेवाई कचेर था ऑपरेटर से शेव के सारे मकाई सके कचेर था जमो कचेर था शेव जमो उन्हें ब्याह तो सेव का ब्याह तो सेव का चे और तबुली का पता तो जिके चे डॉलर साइन सॉरी तो लिखा मचे ओ डॉलर साइन खबर में लिखा लेशे खबर वेरिएबल में लिखा लेशे ऐसे और तबुली का वर्ता वैल्यू वैल्यू वन प्लस वैल्यू टू वैल्यू हाँ तो जरूर ना सुधार करके ऑपरेटर तो लिखो अगर वैल्यू वन या जमा को दे वो आउट लिखो हाँ बिल्कुल वैल्यू टू इज इक्वल टू ऑपरेटर की अगर और कुछ जमा को चंगा ना वैल्यू اخلی خواه دوارش جمع که خمو یوا عملیه نه اجرا کوا عملیه معلوم نده فکر که دا معلوم نده دلتا بس کم علا عملی کی دا معلوم نده سعی نه سویچ بس کوی سویچ بده آپریتر کیمت او گوری که چیر تا جمع دا نه بیا بسو که دکی سره و رکم کی گی نه بیا بسو که دلتا برتو لیکم چه ویلیو ون پلس ویلیو تو ویلیو ون پلس دالر سین वैल्यू टू नशे सही रखा ना अमदा वजह संग कम रहा कॉपी बाय कम सिर्फ ऑपरेटर बाय बदली इधर बाय कॉपी कम नशे मतलब बाय पेस्ट मतलब बाय हम से कम पेस्ट कम दिन बाद बाय हम पेस्ट कम नशे अवल जमा बया मनफी कचेर ता मनफी हो नवे और तोली कचे माइनस माइनस वैल्यू टू इज इक्वल टू दंता बाय माइनस के सही दावेद शे के जर बाय के मल्टीप्लाई तो वो तो लिखे छे मल्टीप्लाई बाय वैल्यू टू तब राश इज इक्वल टू मल्टीप्लाई कोई क्या खबर है तब राश डिवाइड कचेरता कचेर द ऑपरेटर के डिवाइड हो नबिया सो का बेदा केस सही था तो लिखा वैल्यू वन डिवाइडेड बाय वैल्यू टू इज इक्वल टू वैल्यू वन डिवाइडेड बाय अब का ना और तबली का चीज इनवैलिड ऑपरेटर द ऑपरेटर वो ना पेजन सही था उस ग्रुप ऑपरेटर के बाद से लिख ली जमा मिली का लेकर ना जमा था न जवाब अच्छा है राजी ऑल नहीं बड़ा जी करना जमा की बस सही अब उसे सेव कम दब रिफ्रेश कम ने से हाँ एक्सपेक्टेड अनएक्सपेक्टेड लाइन 39 माने मुगुरु से मुश्किल ना 39 माने ब्याम ब्याम डबल सी लिखा नहीं था वाले हाँ ऐसे दलता रिफ्रेश और सवाई वैल्यू वन और वैल्यू टू सब मुश्किल लगा मुश्किल हम पैदा करे ना हुआ सवाई वेरिएबल नमूना सही नहीं नमूना द वेरिएबल सही नदील द वैल्यू वन द और हल द शेयर वेल वन लिखा है सही हल तब हम वैल्यू टू वो सही शुरू उस बायो गुरु तब जरिये रिफ्रेश कम चिरिये रिफ्रेश थे कम अनाउन हमारे वैल्यू कंट्रोल 32 32 वन समझ के ला
32 1 day value 1 plus value 2 a value passing calendar like you said case no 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 colon no خدلته مشکل دا دا چې دلته مونږ کانکرینټ کړای کنه کانکرینټ دلته نه پوری کانکرینیشن نه بعد چې ځان ځان ته دي کنه کوم عملیه اجرا شوی یو ځای دا به قوس کې ونیسو ښه همیشه یاد ساتي جوا کې مونږ چې دا به ته قوس کې ونیسې ته سوچ احمد ډیر شي دغه عملی پوه شوې ته به ته قوس ونیسې قوس کې دا عملیه اجرا کی را به شو خیر دلته یو هغه ورته ونیسو بلته زیاد نه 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 زیاد دا یو د ایکو شو او یو هم نخبل صحیح نه نرا وشم دلتا دلتا مو یو دانه ورته سکو اضافه وی دلتا مو هم سکو اضافه ک اوس به سیو کم اوس به راشم ریفرش بای کم اپریټر علامت شه ولتا مو سره لوکل هوست سلاش ٹیسٹ ڈاٹ پی ایچ پی 30 ولی جمع عمله پلس راه گوره ویلی 1 پلس ویلی 2 از ایکول ٹو 30 ولی 30 راه ہمگورو پو ویلیو ون کے ٹین دا قیمتے ٹین پلس ٹوانٹی از اکول ٹو تھرٹی زکا چھے آپریٹر جمع دا چھے جمع دا آپریٹر قیمت دا دیکھے سرے و رکم دا دا عملے بیجے را کی کچھے تزرا شمد سے ہو لکم چھے تقسیم ہے کا سشائے کا تقسیم آپریٹر سشائے دا تقسیم دا دیکھے سرے و رکم دا نا دے سرے و رکم دا نا دے سرے و رکم دا نا دے سرا یو رقم نہ بالکل نو ویلیو 1 ڈیوائڈڈ تقسیم دے ویلیو 2 دا با تقسیم کی زکا آپریٹر کے ڈیوائڈڈ دا تا تا جواب دے کی پوش نی مختلف مثال نو دیتے کولا شے دا چی دس پا کو سشن گورا تے کیلکولیشن استعمال والا شے ویلیڈیشن استعمال والا شے ڈیر کام اپ کی ویلیڈیشن صرف دا ایکس ٹائپ نہ دا سائز ہم دا ٹائپ ہم دا ڈیر شے ورا چې نه ماکس ولا چې تا پیژنې دا د تاسو اوسو ګورې دا وځه هغه وخت درته وایم چې په یاد مده اوس موږ پریکټیکلی کار کوو دلته هغه وخت یو به موږ تشریح نه ورکو دلې دا خو سنټکس دا بیسکس دي هغه وخت به ته خپل وایې چې واقعیا هم کار کوي نو ریلیشنز کې ډیر زیات استعمال کیږي صحیح ده نو دا باید ساده ساده کارونه ول تاسو کولای شئ تاسو ټاسک څه شي نه ها دا ټاسک دا ده سبا موضوع فارم دا انشاءاللہ بل درس کے روان کے نور بیسکس تقریبا خلاص دی بیسک کی خلاص ہونے دی خوب اللہ اس تا سبا دیسی ہو کئی ام دا کار با دا چش سر ہو کئی دا ایف ایلز ایف ایلز سر ہو کئی ایف ایلز ایف ایلز سر با دا کار تر سر ہو کئی دا سلور عملی سکتا زنا پائے گم سنگا تا سو کوش ہو کئی صحیح شو نو سوئچ ډیر کار آمد دا آئندہ کې به تاسو وګوري پریکټیکلی موږ اگزامپل ورکړو ډیټا بیس سره چې کله وصل کړو بیا به تاسو پوه شئ نن لپاره بس ده صحیح ده بل موږ نوی ټاپ